اوس پوری د سوی تحقیق مطابق زموږ لومړنی پښتو شاعر امیر کروړ سوری دی. امیر کروړ د امیر پولاد زوی و، د غور په مندیش کې زیږیدلی و. امیر نه دی، کاکا په ګوجرانوالا کې نه دی جوړ. امیر کروړ امیر نه دی. لږ څېړنه غواړي خو ځینو خلکو پورې تړلی دی، خو دا مستنده نه ده. بس سوری ځان ته یو خپل پہچان دی. نو د ده قلم په سوری خوري خو زه در شیم پوهنه خو نه دی اتنټیک شی ستا ته یو ګایډلاین درکوي، نور خو هغه اکیډمیک کتاب نه دی. امیر کروړ د امیر پولاد زوی و. فولاد په درې ټکې وکړه، ریښه فولاد نه دی. ماشه کوشش کوي کم توري چې موږ کم پرونانسوو هغه د عربي فیو قافو سوادو دا خو موږ به امر مجبوري استعمالوو. په پښتو کې چې ته کوم شی پرونانسوې هغه لیکه امیر پولاد. نو دی د امیر پولاد زوی و. غور موجوده افغانستان یو پروینس دی، غور د غوري بابر غوري دا یس. نو دا د امیر د غور په غور کې بیا یو ځای و مندیش. جی او د دې مندیش اوسیدونکی و، او په دغه مندیش کې د دوی حکمراني وه. د دغه امیر کروړ د پلار یار حکمران و، بیا دی حکمران باچا و د خپل بیلټ. نو هغه زمانه کې خو نو دا رقم د باچایي پروتوکول نه و لکه دا اوس. هغه خو کوچني کوچني لکه دغه انډین ریاستونه چې و، بوپال ریاست، سوات ریاست، دلته قلات ریاست، لسبیلا، جلمکسی، خاران، دا ګرد ریاستونو کشن کشنی. په یو سل دیش هجری کې د ده د ژوند زمانه ټاکل شوې ده، هجری قمري. یو شي په یاد لري زړګی، هجری دوه ډوله ده. یو هجری قمري ده چې قاف سره لیکلی، یو هجری شمسی ده. شمسی یعنی لمر، د لمر په ترتیب. و دې ته ایرانیان خورشیدی هم وای، ایران و لمر ته خورشید هم وای. دا خبره ده نو ما څه پوښتنه کوی نو دا ښه خبره ده. زه آفرین چې فرق یې چې دی هجري بذات خود هجري چې شي ده. سم هجرت نو دغه د هجرت په خپله یو ډېر لوی چینج راوستی. په قدیمو اقوامو کې خپل خپل کیلندر وه، د دنیا، د یونان، د فارس، د دنیا جهان هندو مت خپل کیلندران ځینو مذهبي طور درلوده، ځینو جغرافیکلی درلوده، ځینو تهذیبي بنیاد باندې خپل خپل کیلندران درلوده. نو اسلام چې رالی، د اسلام د راتګ پس په اسلامي تاریخ کې کوچني کوچني واقعات خو ډېر وسوه،
خود دغه به ذات خود یو غټه واقع و چې حضور صلی الله علیه وسلم خپل پلارنۍ ټاټوبی پرېښووی او هجرت یې وکړ و مدینې ته. جنم بومی ټاټوبی مسکن دا یو سوچا توری به نو اوس لږ شروع کړو، د انګریزي به لږ لږ سایډ ته کړو، ویل چې بیا هلته سې ویکیبلري هم لږ جوړه سي نه. ډاکټر بیا په پیپر کې یو بل کار هم کوي، سوال دل رالی دا زما لیکچر په ذهن کې در ریوایندوه، دا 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 ریپلی کړه، دا چې تی ریپلی کړي آس ته بس درته ګټې هم بس تاسې لیکي. واه دا مې و پوهېږې ښه. نو د دې واقعې د یاد د تازه ساتلو په لړ کې مسلمانانو دا پریکړه وکړه چې موږ به خپل نیټه لیک ټاکو، نیټه لیک کلینډر نیټه تاریخ. نن څو کومه نیټه ده؟ نیټه، نیټه یعنی تاریخ، ډیټ. دا فیصله کله وکړه سر؟ دا زما په خیال چې غالبا د حضرت عمر په دور کې خلفای راشدین دور شروع شو، نو بیا دا فیصله سره وکړه. مسلمانانو دا یس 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 دا د مسلمانانو خپل، هغه په هندومت پسې نه دي تللي، هغه په یونان پسې، په ګریک میتالوجي هغه نه ده فالو کړی، هغه خپل پرو ته درېدلو کوشش د یو نوي تهذیب تاداو کښې شوی، تاداو بنیاد. صحیح ده؟ چې د سپوږمۍ په ترتیب د ورځو شپو کوم ترتیب دی هغه هجري قمري سوه، او چې د لمر په ترتیب سو د لمر د حرکت هغه هجري شمسي، شمس و قمر، شمس خو لمر دی، قمر سپوږمۍ ده. په پښتو کې سپوږمیز کال هم ورته وایي، د پلانا سپوږمیز، سپوږمیز یعنی قمري، سپوږمۍ، سپوږمیز، قمري، لمریز، د لمر. څومره ښه ښه ترجمې دي، ښه ټکي دي که نه؟ زموږ په ژبه کې بیخي ډېره ویرایټي ده، ډېره زیاته پراستیا پکښې ده. زموږ ژبه ډېره زوروره بډاینه لري، غني، شتمن، دولتمن، ریچ، بډای، ریچ، سرمایدار، ریچ. زموږ ژبه ډېره بډایه ده، مړه ده، موړ و مسکین، غریب و امیر، نیستمن و شتمن. اوس کومه سنه روانه ده؟ قمري پنځلس سوه څلور که پنځه زه کلیر نه یم، ولې موږ استعمال ډېر کم دی. ښه، دا هجري قمري ده، او دا چیرې رایجه ده؟ پکول عرب بیلت کی پنځه څلوېښت. دا اوس مورم چې شروع شو، مورم د دې اوله میاشت، مورم سفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاول، جمادی الثانی، رجب، شعبان، شوال، ذوالقعده، ذوالحجه. ښه، دا د دې دولس میاشتو ترتیب دی، د عربي. دا په برصغیر پاکستان، هندوستان، بنګال او دغه بیلت چې دی د عربو، په دې کې هجري قمري رواج ده چې څوارلس سوه پنځه څلوېښت. په ایران، افغانستان،
ځینې سنټرل ایشین کنټریز کې لکه تاجکستان، ازبکستان، په دې کې هجري شمسی رواج لري. او هجري شمسی څو ده؟ 2023 دا خو جلا ده، خو عیسوي ده. 2023 دا خو د حضرت عیسی سره د مسیحیت سره کار لري، د عیسویت د مذهب کیلندر دی. اوس خو موږ خو د کالونیل سیستم عیسی پاته شوي یو، او په موږ یې دا عیسوي دونه چرلې ده. 1978 1912 1925 1800 فلانا او 1600 فلانا، موږ خو د کالونیل سیستم عیسی پاته شوي یو، ځکه موږ د دې د غړوندي څخه تر اوسه سر نه دی کښلی. دا خو زموږ نه ده، موږ دا خو هجري ده. په ایران، افغانستان او سنټرل ایشیا کې چې کومه هغه ده سنه ده، هغه هجري شمسی ده. او هغه څو ده؟ 1403. اوس څه نور څه وي زه نه یم خبر، خو دا وګورم هجري شمسی. تاسو څونه بختور یاست، په یوه کلیک ستې هره مسله حل، په یوه کلیک د مشرق څخه مغرب سره کنیکټ یاست. څونه بختور نسل یاست، څونه ایجادات، څونه اسانۍ ستې انتظار کوي. پاو څه مزې به واخلم. شمسی دوه دی. اچھا دوه دی. او واټ از ټو ډیټ؟ تاریخ میلادی شمسی جمعه څلېرویشتم شهریور 1402. صحیح ده. ښه، اوس نو دغه امیر کروړ چې دی دا په هجري قمري کې دی، یو سل دېرش هجري. یو سل یاره پیدا و هغه زمانه کې، خو نو دغه سپېسیفیک لیټریسي ریټ نو دا د ژوند زمانه ده. یو سل دېرش په دېرش کې زما کلدی شهید شو، کشپور دېرش کې شهید شو. اوس نو په څو کې زېږېدلی وي، دا تاریخ خاموش ده. د ده یو شعر پاته دی، هغه دی: زه یم زمری په دې نړۍ له ما اتل نسته. زه یم زمری پر دې نړۍ له ما اتل نسته. زه یم زمری تر دې نړۍ، نړۍ یعنی دنیا، زه یم زمری پر دې نړۍ له ما اتل نسته. په هندو سندو لاندې بله مصرا ده، په هندو سندو په تخارو په تخار په تخار جلا ځای دی، په تخار او په کابل نسته. بل په زابل نسته، په زابل نسته، لما اتل نسته. دا نو اوږد شعر دی، ډېر اوږد دی.
دغه اوله مصره ما تاسو ته وویل ستاسو لپاره دغه کفایت کوي. څه غواړئ؟ ښه دا چې بیا تاسو سرچ کړئ امیر کروړ بیا به ډېر شیان درله راشي. په موسیقي کې مو ویل شوی دی، په ډول په طرز کې مو ویل شوی دی، شاعري وروسته پورې چې کوم دریافت شوی دی یا تحقیق شوی دی د هغه مطابق باقاعده لومړی شاعر امیر کروړ دی. امکان لري چې نوي دریافتونه وسي او نوی شی دریافت سي، په هغه کې زموږ تاریخ نور شاته ولاړ سي. هسې یو خبره ده چې زموږ قدیم تحریرونه د ډبرلیک پر ډبرو چې زموږ کوم لیکونه دي پر غرونو باندې کوه بې ستون په ایران کې یو غر دی، په هغه باندې یو مصره ده چې هغه د پښتو تحریر دی، تقریبا هغه څه 3000 کاله شاوخوا مورکین دغه وخت ټاکي. یاره یو خبره زه تاته وکم، د هیروډوټس د یاداشتونو مطابق 3500 کاله چې ده خپل کړی دی. اوس نو اوریجن کم یو دی، نقطه آغاز کم یو دی، دا نه ده معلوم. د پښتانه قام او د پښتو ژبې له امله اوس اتنټیک ریسرچ یو خو نو هسې په تیاره کې غشي دی، زه یم بس داسې داسې داسې، هغه خو بې سرو پاک بری دی. یو خو ساینټیفیک اپروچ دی چې ود ډاکومنټري ایویډنسز یو کین پروو یور ایډنټیټی. هغه هغه شی زموږ سره از سچ اتنټیک سورس نه لرو موږ تر اوسه پورې، پوهېږې؟ یو شی و، خدای دې وبخشي، ډاکټر پالوان زموږ یو لیکوال اشنای و، هغه په انتروپولوجي کې پی ایچ ډی کړې وه له یونایټیډ سټیټ څخه او په 60s کې. د هغه یو کتاب چاپ شوی دی د پښتنو نوی پخوانی تاریخ، د کتاب نوم دی د پښتنو نوی پخوانی تاریخ. په هغه کې د ارسک اول، ارسک دویم، ارسک دغه د اڅکزو شاعر اخیستې ده چې دا قبل از مسیح، مسیح پوهېږي یعنی د عیسی علیه السلام د مخه 1500 کاله د مخه 1600 کاله د مخه په فارس کې دغه ارسکانو بچی کړی ده. مسکوکات، تصویرونه، فرامین، دغه تصویرونه یې مور کړي دي، کمال یې کړی دی هغه سړي. نو یو وخت ما په یو سیمینار کې ورته وویل، ما ویل یار تا خو زموږ کار نه خراب، ولولې ما ورته موږ دشته ګوجان وبادین جوړ کړی دی دا زه رفیقي چې ځم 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 اولسم نیکه مې اڅک دی، په اڅک ګډ شو بیا ځو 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 بارک دی یا داسې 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 ترین دی، بیا پسې ولاړ شو ولاړ شو ولاړ شو سړبن ته ورسېږو، سړبن سه ولاړ شو قیس عبدالرشید ته ودرېد. قیس عبدالرشید په شپږمه صدۍ هجري کې په مدینه منوره کې د څلوېښتو قوانینو ملکانو سره د دې ځایه سکللی دی، په مدینه کې یې پر حضور صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړی دی. پوهېږې زما په خبره؟ یس یس، په شپږمه صدۍ کې، په شپږمه هجري کې، صدۍ نه سوري، شپږمه هجري، شپږم کالو د هجرت د مدینې ته صحابي دی قیس عبدالرشید چې دی صحابي دی، دی کللی دی ایمان یې هلته راوړی. اوس نو موږ چې دا څونه پښې راواخو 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 قیس عبدالرشید یې ودرو. د قیس د مخه څه شی دی په دې موږ نه یو خبر؟ سوال خو دی. نو پالوال صاحب د خدای وبخښي او ما ته وویل ډاکتر صاحب نور څلوېښت خانانو پښې کمې دي، چې د ده سره ورسره وه، د ده د ماما زوی کمه دی، د ده د خاله زوی کمه دی، د ده د اکا زوی، د هغو پښې کمه دي، د هغو قبیلې کمه دي. قیس عبدالرشید خو د اسمانه نه دی رالوېدلی،
دا خبره بیا دې شي ته سپورټ ورکوي چې زموږ ژبه یا زموږ قام په زرونو کالو تاریخ لري. اوس دا چې دارک ایج دی موږ داسې دروسه پورې پښتانه د لیک لوست زغلي. زموږ لیټریسي ریټ منایس القوم ډېر ټیټ دی چې ته د نورو قومونو سره پرتله کې کمپیر کې پرتله چې دا پرتله کې نو ستا لیټریسي ریټ ډېر کم دی چې اوس په دا 2023 کې دونه کم دی نو په هغه زمانه کې به څه ښه شاو. تاسې پوهېږئ زما په خبره د ډاکټر پالوال د تحقیق مطابق چې فرعانه مصر دا د مصر فرعونان یو سیریز دی دا یو فرعون نه دی فرعانه مصر د دغه فرعونانو اخناتون یو فرعون دی رمسس یو بل فرعون دی بل فرعون خدای اکبر څو فرعونان د اخناتون د ژوند زمانه په کم 4000 کاله پخوا ده. دغه اهرامونه چې دي دا د مصر چې کوم لرغوني آثار دي دا د هغه زمانې دي. د ده د ریسرچ مطابق چې د دې قبیلوي تشکیل د پښتنو سره دی یعنی د مصر فرعونان نسلا پښتانه دي. د ده د تحقیق ورکه مې ژوند پاتې و نور وخت د کایرې په لایبرریانو کې تېرو نو هغه فرقیه هغه ارمان نه شو پوره او څه د پښتنو د یهودیانو لاما لا هغه خو دا اوس کې ډېره دا کیسه سره اوس پرته ده ډاکومنټري نه رالی یو سړی خپل په کایدا دا واتس اپ په امریکای پښتو نیرې رامان زما شنه رامان نیرې په اسرائیل کې یو ما وکړه ما وکړه هغه څه تاسو مو ګوري لږ به هغه یو تیوري ده چې دا بني اسرائیل دي هو خو دا ریلیجیس تیوري ده اکارڈنگ ٹو سویلائزیشن اگر تیوری بیا یعنی آرین چی مشکلیم کو چی مش آرینیو آریانا دا افغانستان قدیم لرغونی ریشا ایران یعنی شریف و نجیب خلق رشتل پیعوری خلق آرین دا آرین لغوی معنی چی دا رشتل و پیعوری خلق نو موږ خپل غشتلتوب او پیاوړتوب کلیم لرو. یعنی د هغه تیوري مطابق موږ آرین یو او د هغه بلې تیوري مطابق موږ بني اسرائیل یو. دا ریلیجیس فیکټر دی دا د عربو د آمد او د تشریف هواری پس دا شی چې موږ سره سره یهودیان زموږ په دا علاقه باندې په پښتنو باندې دا ریسرچ کوي چې د دې د قوم دغه زموږ سره انټرکټ لري بلکې هغه یس جرمن هم ده د جرمن سره زموږ ډېر شیان مشترک ښه دا ژې نه ده دا ژې دا چې فارسي یې نه لري عربي یې نه لري اردو یې نه لري ژې جرمني یې لري روسیې لري یوکرین به یې لري ژې از ما یو اشنای دی پکړه وړه هم د اصله شایسته دی سترګې شنې دي پوست یې سور دی ول د ماسکو په ایرپورټ باندې را وګرځول ولې خو روسۍ ډېر ښه روسۍ مې زده ولې خو روسۍ د پاکستاني پاسپورټ کې چیر پیدا کړې دا فشال ورور دی که دا کاکړ کلونی سپورت پر دا باندې کور دی اوس هم نورفان نومېږي خټه نورزای ولې خو روسای دا ژ دا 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 پاکستاني پاسپورت چیر پیدا کړ په دې بنه بابا زز پښتو نیمه زه د پاکستان نیمه زه دایم ولیا پاکستاني په ژوند ژر نسی وایل ول مال ورور هغه پنجابی وسندې نسی وایلای پښتون یې وایلای سي په تورې نسی وایلای ژه اگه ګیره ګمنز ژیره نسی ویلی
دا کم چې موږ پرونونسو موږ کندارۍ لهجه یا یوسفزی لهجه ر ر سیم په دغه مخرج کې جرمنو مدا کی روسي مدا کی ول بیا چې بیخي ډېر ویریفیکیشن چې وکړي چې بیا مطمئن شو بیا یې نکړو چې ته اوسکلای سي روسی نه نو تر اوسه پورې چې کوم تحقیق سوی دی زموږ لومړی شاعر دغه سړی دی انور په ډبرلیکونو سور کوتل ډبرلیک دی د بېستون دی نور دا زموږ په سیمه کې چې کوم د باختر او د آریانا څوکې دي پر هغه باندې زموږ تحریرونه دي اراکوزیا باختریا آریانا سا ایرلاین آریانا ایرلاینز بلکې افغانستان یو دائرة المعارف یو انسیکلوپیډیا هغه ته په عربي کې دائرة المعارف وای آریانا دائرة المعارف آریانا انسیکلوپیډیا وای ری ستاسو هم باختر باختر اژانس د دې هغه رپورټینګ لکه زموږ دا چې ای پی پی ده اسوسییټډ پریس او پاکستان د دې د آریانا اژانس آریانا سوری باختر اژانس آریانا سرسبستوال یا هغه هری بری هغه تصور جلا که دا ډیر قدیمه لرغونی ریشه ده آریانا د آریانا سوتلې ده آریان یعنی غښتلي خلک شریف خلک نجیب خلک نجیب معنی غښتلی شریف سړی ښه نو تر اوسه پورې چې کوم موږ ډاکومنټري ایویډنسز لرو هغه اکارډینګ ټو پټه خزانه پټه خزانه یو قلمي کتاب و چې د میرویس نیکه په زمانه دغه یو کوچنی یاداشت وکاږئ دا بستې دپاره ښه پټه خزانه پټه خزانه محمد هوتک لیکلې ده چیرې لیکلې ده په کندهار کې تقریبا څلور سوه کاله وړاندې د میرویس نیکه زوی دی شاه حسین هوتک د شاه حسین په دربار کې په کندهار کې لیکلې ده پټه خزانه پټه خزانه فرازه لیکا لیکا یو سنټینس کده څه سکیپ کړی چې هغه کوم کیچ کولای شي هغه لیکا بیا هغه نور در څه پاتېږي چیده چیده پوینټ ساخی بیا برته چې تاسو فارغ شوه شارټ هینډ هم یو شی دی که نه یو روسی نجلۍ په خوشحال خان خټک پی ایچ ډی کړې ده هغې دا شی ثابت کړی دی چې شارټ هینډ خوشحال خان خټک ایجاد کړی دا ډېر مصروف سړی و چې کله به آمد وسو د شعر ده به په دې ته اردو کې اختصار نویسی په اختصار باندې شارټ هینډ مختصر نویسی دا چیده چیده یو پوینټس بې واخسته په جنگ کې په حضر کې په محفل کې په جرګه کې دی چې به ناست و دلته به د شعر دلته به د خلکو سره لګیا وو په اصلاح به وو هلته به د شعر آمد وخت نه دی معلوم بیا تا تاسو کلو درکې چې دا تا دا شی لیکل بیا چې ته یې وایې چې خپل رپورټ جوړ شارټ هینډ وزیر اعظم سپیچ کوي نو ته هغه رپورټینګ کوې پریس والا خاص کړه خوښه سره د سایپر چې کوم ډول فلم عمرا خان سره سایپر دم په شارټ هینډ کې زه په دې نه یم خبر زه نه یم خبر محمد هوتک سوری شاه حسین هوتک شاه حسین هوتک په دربار کې محمد هوتک لیکلی ده د دې پټې خزانې د لیکوال نوم چې دی محمد هوتک دی محمد یې نوم دی هوتک یې دغه ده هوتک یې څه شی دی اټه ده افرین قبیله ده
پخټه پخټه کو پښتون دی زوی اوتک هو اوتک اوتک نو وځه چې څنګه کور لا دارم ناصر او توخي او اوتک ماشا الله نو هو ریسورس دی هو ډیر دی د غلجو یو څه ډیر دی پرونه روس ته ځو یو یا رینو د د پکورنی کو سودغه د هوتکی دوره ده د محمد هوتک دو پنځوس شاعران او شاعرانی په دا کتاب کې لیکلي دي یعنی پټه خزانه ده چې دا تذکره ده تذکره یعنی ذکر دی د خلکو او د ښځو احوال دی د کلام نمونې دي دا کتاب کې د پښتنو شاعرانو زما خیال شپږ دي که اووه ښځې دي هغه نور نارینه دي پنځه څلوېښت غالبان تاسې بیا کنفرم کړي اوس ما تعداد هېر دی پنځه څلوېښت نارینه دي اووه ښځې دي غالبان اجي دو پنځوس نو او په دې کې د د بېلوبېلو شاعرانو احوال راوړی دی په دغه احوال کې د امیر کروړو ذکر رالی او د ده د کلام نمونه راله دا چې د وکشي هغه زمانه کې خو پرېس نو د دې نسخه په کندهار کې دغه ته په لاس میردل خان مشرقي په اتلس سوه څلوېښت شاوخوا کې د دې نقل نور محمد خروټي ډېر خوشق شنویس و هغه د سردار میردل خان مشرقي دپاره د پټې خزانې یو کاپي تیاره کړه د نور محمد خروټي د کاپي څخه بله کاپي په کوټه کې په اتلس سوه اتیا کې ملا عباس کاسی د محمد اکبر خان هوتک دپاره تیاره کړه هغه نسخه په کوټه کې وه د علامه عبدالعلي اخونزاده په ذریعه د سانوزی دی په کنداري بازار کې مطب و د طبابت دکان یې و د هغه په ذریعه علامه عبدالحی حبیبي نوم اورېدلی علامه عبدالحی حبیبي ډېر لوی اتورټي ده په پښتو ادب تاریخ تحقیق کې ډېر لوی نوم دی بلکې په اورینټل سټډیز کې ایران د هغه په حواله خپل تحقیق ته سند ورکوي افغانستان پاکستان بنګال د اورینټل سټډیز چې دي د حبیبي بې حوالې هغه نیمګړې ډېر ضرور سکالور یو سل دېرش کتابونه د ده په ژوند کې د ده چاپ شوه علامه عبدالحی حبیبي یعنی دا داسې علامه دی لکه علامه اقبال د کندهار و بیسیکلی نو دلته راغلی دی د پارټیشن د مخه د عبدالعلي اخونزاده بیا سبق طالبي و سبق په کندهار کې ویلو د دوی د کندهار شناختو سره دا ډېره لویه کورنۍ ده حبیبي دا ناشناس هم د هغې کورنۍ دي دا د ده د اکا زوی دی یو سل دېرش د ده په ژوند چاپ شوي وه زما خیال څه داسې یو سل اویا اتیا کتابونه یې لیکلي دي یا سړي اردو پښتو فارسي په دا یو دانه معنا یې عربي هم دی زما خیال په دا ګلو ژبو کې ده د قلم چلی دی نو دا نسخه د پټې خزانې چې دله په لاس ورله په دې کې د ایډیټ کړه او په هغه باندې ریسرچ وکړي د چاپ کړه په نولس سوه څلور څلوېښت پاکستان نه دی جوړ سوی په څو کې په دغه سره زموږ د شاعري تاریخ هغه ته ورسېدو امیر کروړ ته یو سل دېرش هجري ته
د ایران لومړنی باقاعده شاعر په 250 هجری کې د فارسی په 250 هجری کې او ایرانیان بیا لکه عرب چې په ځان ډیر فخر کوي غرور کوي په عجمو کې بیا ایرانیان په ځان ډیر همچو من دیگر نیست لکه پر ما چې مور لنګه د بل زوی داسې نه دی راوړی موږ ښاغلي خلک وو هغه بیا په عجم کې د شاغلتوب کلیم کوي صحیح ده او د دې دا کلیم دی چې پښتو ژبه د قدیم پهلوي ژبې یوه لرغونې لهجه ده لرغونې یعنی قدیمه پخوانۍ لهجه ده دوی زموږ ژبه لا په ځان کې شماري جبکې موږ وایو نه حبیبي صاحب یو کتاب لیکلی دی پښتو د ژبو مور هغه وایي د پښتو څخه دا ګردي ژبې زېږېدلې دي نه یو درې کاله دمخه یو کتاب راغلی و په امریکا کې زموږ یو رایټر دی عبدالمجید خان بابای بخښنه غواړم لطیف خان بابای مجید خان دې خدای وبخښي هغه شهید کړي نه هغه د اکا زوی دی په امریکا کې دی لطیف خان بابای لطیف تاسې به چې سرچ کړي لطیف بابای هغه یو کتاب لیکلی دی په لرغونې یا په انګریزي ژبه کې د پښتو لرغونې کلمې په انګریزي کې ستا روټس راایستلي دي چې دا ژبې دا تورې چې انګریزي استعمالوي دا اصلا پښتو تورې دي دا پښتو دی دا پوره مثال چې ډېر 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 شي ډېر تفصیلات یې ورکړي دا پټاټه دا پټاټه یې لاسه اخیست ښه دې څوست فرچیاست فوبل جی اس پی شنو سلام څلور اوکي بیا خو به تازه یې سي ایران ته تشویش پیس چې زه خو وایم دا زما لهجه ده او زما شاعر په 250 هجری کې دی د دا هغه یو سل دیش ته ورسه دا خو دو شپنیانو ژبه ده په غرو کې اوسیږي کوچان دي کوچو بار په ګرد پښتني وطن کې د 500 کالو یو تاریخي ودانی نسته یو تاریخي مینار نسته دا دا چې راولا اوس یو پېښور کې لیکوالو کلندر مومن دا یې هایر کې کلندر مومن بیا کم تکلیف پیوسو دا په افغانستان کې د دې کلیو مومند و د قیدیانیان سوی و نادر شاه د مخه امان الله خان بلکې د امان الله خان پلار حبیب الله خان په زمانه کې د عبداللطیف په نامه یو مومند و دی هغه وځړاوی هغه قیدیانی سوی و دی وځړاوی قیدیانیان خپل اول شهید دی کلیم کوي او قیدیانیانو دا عقیده ده وای په افغانستان د عبداللطیف شهید هزار پسې دی دا به په ژوند شادي نه وکړي دی دا بیا دی راولاړ شو چې حبیب الله پورته شو د امان الله خان باندې دی کوشش وکړي چې د قیدیانۍ کې او افغانستان قیدیانی سټیټ دکلیر کینو با پتول دنیا کی بیادی دا قیدیانیت دیر پراخ پر چارو کی دعوت الامیل یو کتاب یو کشی امان الله خان تی ورواستا و دا زیل رم دعوت الامیل نو اگه ور توی لوزوی تو تراسو دا دعوت دا لیر آور چکا خبر سرو نو اگه دا دی ریشه ور وکشا کله ور سپیره کی څوک مړ کړو څوک زخمیان ک په هغه رات شته دلو خلکو کی نو دی کور نه و نو دی
سخت خوشنی و بودی خاورت دا دین چې قام دین دا چې بلت نو ته چې ما کور اوس وځي نو زه تا پرېږدم یس هغه راولار سو د دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے زه سره دوستی جوړ کړ نو څه خاوري به عمر کړی خو هغه دا وکړي چې دا پټ خزانه مشکوک کتاب دا اتنټیک نه دی په دې باندې مباحث شروع کړه دروس پورې هغه مباحث دي وړ کشار بي وکې کچھ وکړه خو هغه نسي کولی په دې چې د افغانستان په دغه په دا څلوېښت کلن جنګ کې هغه د پټې خزانې هغه نسخه چې په 1940 کې په کوټه کې دغه ته په لاس ورغلې وه بي بي صاحب ته هغه نسخه لس پرته او دا ډېره پخوانۍ نه ده ګرځوه خو موږ ته ګټه دا ورسېده چې زموږ د شاعري تاریخ یو سل دېرش هجري ته ورسېدی یو سل دېرش هجري معنا ده چې ستا د پښتو شاعري دیارلس سوه کاله سفر کړی دی اتنټیک ډاکومنټډ ریکارډډ سفر یو غیر ریکارډډ سفر دی مثلا د پښتو ټپې چې پرون ما تاسې ته ویلې په هغه کې یو ټپه ده جارج انولسن یو ریسرچ کړی دی هغه وایي دغه ټپه 2500 کاله عمر لري فوک لټریچر کې کومه ټپه سپوږمې کړنګ وه راکېږه یار مې د ګلو لو کوي ګوتې ریبینه دا د سوما بوټی سوما دا د سنسکرت قدیمه لرغونې ریشه ده و لونګو ته وایي لونګ خو پېژنې تور خو لونګ دي لګینه بچیان کالی دا د هوا ټیس دی د هوا مو نه دی څنګه وه ټپه څنګه وه پر تورو بد مه وایه موري تور خو لونګ دي بچیان یې به یې وینه اوس د دې جانان تور دی مور وایي د ده دې مخ ورک سي و دا فرقې دفاع کوي وایي پر تورو بد مه وایه موري تور خو لونګ دي بادشاهان یې به یې وینه تشبیه ورکړی د خپل جانان له لونګ د سره ولتې بادشاه و دې ته سوما وایي اوس نو قدیم لرغونې باختري خاوره کې چې به لو کېدی د سپوږمۍ و رڼا ته به دوی لو کاوی مینه و سپوږمۍ ته مخاطب ده وایي سپوږمۍ کړنګ وه راخېږه یار مې د ګلو لو کوي ګوتې ریبینه یار د لونګو لو کوي ګوتې ریبینه که تیاره وه لور جینې وموښتې یار لور خو پېژنئ چې لور جینې وموښتې نو خو ګوتې ورېبلې ګل پاته سو لونګ پاته سو نو خو ګوتې ریب نو ته چابک راوخېږه چې ستا په رڼا کې دی لو وموکي او ګوتې م بچاو کلیر اوس د ده کلیم دا دی چې د دې 2500 کاله پیریډ دی یعنی دا خو د دې تاریخي داخلي متن دی چې یار مې د یار د لونګو لو کوي ګوتې ریبینه اوس دې بیا راولاړ سوی دی په خارجي عواملو کې د دې بلټ هیسټري چې کتلې ده په هغه کې دا شیان راایستلي دي چې دې قومو دا د لونګو لو څه وخت کاوی څه رقم یې کاوی د شپې ولې کاوی د ورځې ولې کاوی د دښمن خطره وه طوفان و باد و باران و څه شي وه چې شپې کاوی وغیره د هغه ریسرچ پس بیا د دا شی ثابت کړی دي چې د دې 2500 کال او تر دې مو ډېرې زړې لرو مانا څنګه هغه په دې چې څومره دا قوم زوړ دی دغونه د ده فوک لټریچر زوړ دی قلم نسته کاغذ نسته آهنګ سته تخیل سته تفکر سته درد غم خوشحالي جانان هجران فراق د دغه کیفیات څه دغه دا شعر راوځي نو ستا فوک چې پرون موږ ټپې وویلې غاړې مې وویلې د دې ریښه دونه زڼه ده د قومونو په تاریخ کې فوک لټریچر ستا قدامت ښکاره کوي ستا زوروالی ښکاره کوي او تحریري ادب دی بیا
documented the, recorded the. Star recorded shairi the diyar la sau kaalu sanga. With proof. Clear spastas? Das mul de kadimi shairi land pase manzar matas to uaya che da amir karod pas bia bait nika munajati loya khudaya loya khudaya sta pa mina pa harzaya ghar walad di drana wiki tul jivi pazariki tasi rom chokyas glilias kam yo U tier sau e? Tier sir, u tier sin. Per cum zai? Danasar. Danasar o. Coi Suleiman. Deci n-am văzut cum este. Yes. Dacă de coi Suleiman pe lămânul ki beit nică, menea. O sum altă ce orice, da Mughal Court, da Draban. Altă ba aida de beit nică adăbi jarga. O sum ajvananul de khul nică. Da yaad betni betni kom yes da betni ka da di jadi amjad de no betni ka pa yawol sawa hijri ki da sher nikale di che jini morikin wai che pa dwanim sawa hijri ki di pa yawol sawa kina pa yaw pa dwanim sawa hijri ki chok wai che pa dwa sawa hijri ki di o matlab period da ga zamana da dwa sawa shaukhwa shaukhwa ur sarwa kari o hijri kamri No, doyam sher mul de beit nika da munajat laru cho khudai ta khwas ki aga ko razmiya da cho doyam zmarai pa de nari lama tal nasta pa hindu sindu pa takhar pa kabal nasta bal pa zabal nasta lama atal nasta da khu razmiya shairi swa us de beit nika pa kalam ki tasawuf rale irfan rale da khudai sara mina rale ibadat rale bandagi rale sar taslim e hamdi da khudai se gwaadi loya khudaya sta pa mina pa har zaya بس دا خدوی مصری وکاری دا دیر اوشد مناجات تی زبیاسی درتو ایم لوی خدایا ستا پا مین پا غرزایا غر ولار دی درناوی کی وستنو کوئی سلیمان تا دی مخاطب غر ولار دی درناوی کی طول جیوی پزاری کی دل تا دی دغرو لمنی زمر کردی دی پا کپلنی داو گری دیر که خدایا لوی خدایا دست لر دمور اور بل دی وور کورگی دی وور برجل دی مین استا که مر میشتیو بل دا چاپم لطل نیو حسک او مزکه نقشت استا دا اسمان تا حسک وای حسک او مزکه نقشت استا دا دمورو ودلتا دا دا پالن استا دا خدایا لوی خدایا لوی خدای بس دادم دغه یو مناجات پات دی نور شیانی ورکتی کوچ بار کډی کتاب کلم چیرو څنګه چاله پلاس ورلی وس وازی وبو یوړی طوفان یوړی ترمزکه لاندې کی پښتانه خو سم کتابونه په قبرو کې شخی زما چې لږ وخت وروړی دا جبل نور چې تازه تازه ابتدا کېدل ما ویکلی وای واو رزلت والا د غونی بنګت را خلاص کې د دې سبب می دا د نایاب شیان په مخرانه د انجیل پښتو ترجمه په پښتو کې لومړی چاپ شوی کتاب با قاعده د پریس هغه د انجیل ترجمه ده چې د ایسویانو په پښتنو کې د خپل تبلیغي کارو د پاره نازموږ دلته یو سړک دی هغه امپیریل بیکری چې دا کم روډ ده مشن روډ پښتانه مشین روډ بو مشن روډ مشن کم مشن عیسویت پریچینګ هغه مشن وو تبلیغي مشن وو چې خلک یې سایان کا
Dacă zmur tăblihean și bistrie pe jade, pe căli căli gârzi. Dui ba caida oficiali. Dălte da halag raz, dălte nu. Pe mucămul bre să gârchi de dui mișinri se stăm car ca ui. Dacă spital că o sumă ar sar de Bible tilawat kiji, ar sar pălă găi să vii ibadat kiji, tilawat kiji, apăl tărăsumat ni o sumă da gri. Yes, yes, mission road. Os the Bible tărgema, ma lăpa. Păștane pe curu, cine? Băs, păstru, gurândi, băs, uzăr. Aga că n-avăl om, dă-i, băi, uzăr, tabu nădi. Băs, oaia, căbăr că așa. Păi dică, zmu, dără ilmi versa de manza călăle. De bieci, nică, fără, ce bun, bagă zămana, ce eu kitab ceaua, eu șai bun. Păi căm căbăr, ce așa? Gură, ce le-a zamunt să tărăm și ea în părmienă, pata să vină. Tic? La aga pasta, Malakiyar Gharshin, Alayar of Redei, au des, mختلف شاعران دی هغه تفصیل کې مزي تی ته ضرورت نسته. راځو د خوشحال دور. خوشحال خان خټک. خوشحال وګوره د خوشحال د زیږیدو نیټه څو ده؟ یا قدیم، دا ټول قدیم دی. خوشحال خان خټک. دا ستا لرغونې دوره ده، یعنې ستا قدیم شاعران دي. Celor sau cale e kaka? Pașpara sau derles. Pașpara sau derles, kizu zirele de ei, pățu kimardi? Pașpara sau nu-i vreau mai. Oh, makava, e Swiss na vaia, e vaia hijri vaia. Pașpara sau e Swiss na vaia. Pașpara sau derles, e Swiss na vaia, e vaia hijri vaia. Pașpara sau nu-i vreau. Ok. De ce acolo odi? Plus minus e cât? Da. Hoșal de Shahbaz Khan zui, de Yahya Khan masai, de Malik Akur Khan kadwasai de. De Shahbaz zui, د یحیی خان مسای د ملک اکبر خان کړه وسای دی سندیم زمجو هیرون تاسو د خوشحال په اړه څه معلومات دا علاقه دا کشیر دی ور دا بند کا د خوشحال په اړه ستاسو کنسپټ کې څه دی چی خوشحال خان خټک ماشاالله وایي څنګه واری پوینټ دا په پروفو دی نیو یالې خوشحال خان خټک د ګریټ افغان واریر پوینټ دا په پر دی ویلی دا اقبال لیکلې دا په 1923 کې چاپ شوی دی حیدرآباد د کن اسلامي ریویو جرنل کې نو خوشحال خان خټک باندې لومړی باضابطه مقاله اقبال لیکلې دی اقبال د خوشحال ګرد شین اخلاقی دی دا تړی مجلس دی دا اکیډمیک مجلس نه دا باغ نه یا دا تړو والا زرا زم زرا په دې باندې په یوټیوب زما لیکچر هم پروت دی اقبال اکیډمی اف پاکستان کې زما خلنده یو ګنټه له اقبال او خوشحال اردو کې دی سرچکی وی ګوري پاره کې دا ګرد شیان مړه کیست اقبال او خوشحال وایجه اصلا کم یو شخه دا ډیر د شیرونو ستا په اقبال کې یو دیانت دی اقبال غلا نه ده کړی ترجمې کړي دي انسپایریشن متاثره سوی دی او دا اصلا علاقه تاسې ما د ټریک څه چپه کوي خوشحال پاتېږي بیا دا
اقبال ته د میجر راورتی هغه په لاس ورغله A selection from Afghan poetry. Rawarti, George Henry Rawarti, Chorun Mata Stuwe, Aga de Pashto Shairi Gwarchan, Muntakhabat, Gwarchan, Gwarashiyan, Chida Chida Chiyani, Sarayo Zekiru. Sahaba Tukh Bihi Pura Aga Khalag Manuwi Nye Dasi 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 Jaksa Dasi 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 نو په هغه کې د خوشحال سل غزلی ترجمه کړي دي په انګریزي اقبال چې هغه په لاس ورله بیا چې هغه وویل ډېر جنی انسپایر شو په 1923 کې پیپر پر وکړي د ګریټ افغان واریر پوایټ او په هغه کې د امان الله خان د هغه وخت افغانستان پاچا چې دی وهغه ته یې وویل چې تاسې د دمنورینو یو وف دغه جوړ کی یو ټیم مکمل خوشحال په انګریزي ترجمه کړ دا انګریز د خپل ذوق مطابق سل غزلی ترجمه کړی کګر د تی ترجمه کی دنیا په خبره سي چې خوشحال د انساني تاریخ د فهم او دانش د انټلیکټ څومره لوی اسټ دی څومره لوی اساسه ده Where is my friend? No! موږ بدبختان روس په جنگو اخته یو روس موږ مکمل خوشحال په انګریزي سل کال تیر شو د 1923 کې ویلي اوس 2023 دی موږ درو ساغه د اقبال هغه ارمان لا نه دیر پر کړی د ځای پر ځای د خوشحال ترجمې کړي دي هغه یې لیکلي دي ترجمه از خوشحال خان خټک نومې راوړي دي دلته کاچا ګوره یو شی چې ته پولیټیسایز کې دلته موږ سره ستړی دا ده په یو چا کې ارمی دغه اف سي والا دلته تلاشي وکړي دوی والا ما اقبال ته کنځل کړي صحیح وایي دا د مور پاکستان جوړ کړی موږ یې داسې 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 هغه خو ګسره غل و غس خوب یې داسې فلانه یې داسې خبرې داسې نه دي علمي اپروچ باید چې د عام سړي استاد فرق یو سړی بدرنګ خرڅوي یو سړی رکشه چلوي د هغه د ویژن استاذ د ویژن باید چې فرق وي یو سړی عام دوکاندار دی ورور به زند آباد مرد آباد زګونه غورځي نور په دې نه دی خبر چې د خبرې پله کومه را روانه چې ترجمې کړي چې مې خوشحال لیکلې دي چې انسپایریشن به ماخوذ از خوشحال خان خټک لیکلې به جلا ټریبیوټ ورته پېښ کړی آن حکیم ملت افغانان ویداد ملت افغانه حکیم دی په جلندر کې یو دوست دی نیاز الدین خان اورمړ پښتانه دی اقبال په یو خط کې ورته لیکلي دي چارمان زبرای راست خوشحال په جبه پویدای ما به د دې سړي سره ډیره ګټه حاصلسته وای خو زه نه په پویږم په پښتو ډایرکټ انسپایریشن دی دا ځان ته بیسې دا پرېږده شاین کانسپټ څه دی دا شاین کانسپټ په ادب کې خوشحال شپږ سوه کاله د مخه د عربي شاعري د جدید عربي شاعري باندې دی ابوالعلا ماری دا غسم اقبال ډېر انسپایریشن اخستی تقدیری کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات دادا ماری ترجمہ تے چھتا کڑے رہا اگر ماری بے پدوار اس طور گڑن دو دشتی ذات سے نفرت کے دی وعدے نو کڑے اگر بے جان تخبلی فلسفے وے نو اگر دا چرگ وشن خورا لیو دا حرامی بغیرت پرندہ دا ولی چاړه ته پریوته وزران درلو ته شاین ولی نو سوچو وزران درلو ده دا شاین ولی نو سوچو د چاړه ته ولی پریوته د بوزدلی سزا ده چې د پرلمبو کړیږي کبابیش چې درځه دې بترس او کده د خوش ما وګړل زما پر رګ ورې شکه بده د بغیرتی سرایت وږي یا زه قصر را حرام دي دا د ابو لالا ماری فلسفه ده نشاین تصور ترک زر کاله د مخه مشترک شروف یعنی د دې تصور بانی خوشحال نه دی خوشحال یقینا
موډیفای کړی دی، ریفاین کړی دی او په جدید انداز د خپل وخت د تقاضو سره بهترین پیش کړی دی. د خوشحال و کریټیویټی ته زموږ په دواړو لاسو سلام ده، شک نسته. خوشحال دونو لوی سړی دی چې په انساني تاریخ د مشرق و مغرب در جغرافیایی حدود و روو ده که انصاف سره وکړو. وینی یو خو نو دا دی چې یار یې تو پټان ای، چوڑو یار پټانے کیا کہا ہوگا، یا عرب بوائی یار اجم دی بے بخت غبس ہوئی دی، افریقہ روس فرانس اخم مش کیا کہا ہوئی دا دا مش کی راتیا اندی مش ڈونر ایجنسی اندی ورواز تو صاحب وہ وہ مزدا تو ولائی دی تیلو پر دبائی سر جنگ اے فقیر وہ گورا ادبیات وہ گورا ستا په ګلوبل سیناریو کې ستا خپل سټیټس ته وګوره. ته کنزیومر یې، ته پروډیوسر نه یې. دی پروډیوسر دی، بجلی ته جوړ کړی دی. د ده دغه دغه نه ده، دا ده استعمال کړی ده، غورځولې ده، تا له دلته راغله اوس ته دلته ریکارډینګ پکې. دا د ده مسترد اکوپمنټس دي. په کانتینرانو کې چې دا ما اوس تا لپټاپوت ناشتو دا کیبورد څنګه و دا خو ما اوس ایجاد نه دی، دا چا ایجاد کړی؟ ما او تا خو جست کنزیومر یو. کنزیومر کس د فیصلې حق نه لري. پروڈیوسر جوړ سه دغه ستړي اخبار هیڅ کړه دی چې جرمني ته ولاړې دی، چې یورپ ته ولاړې دی، چې لندن ته ولاړې دا هغو ترکي اوس د هغوی ته زموږ خانقایي نظام زموږ نصاب زموږ سلیبس زموږ مدارس زموږ تعلیمي ادارې کالونیل سیستم د لارډ میکالی ایجوکیشنل سیستم وینو بې جړه ده. دا شاعر مشرق چې ده ته وایي دا کتاب و ده ته خلکو په سوغات کې نه دی ورکړی. دا یعنی د یو ترخو تجربو څخه تیر شو، د یورپ رنګینیو نه یووړی چې دی په خپل شرابو کباب کې ژوند سرپ کړی وای، نه یو انسپایریشن یې واخیستې او هغه د خپل ملت د ریبیلیټیشن دپاره په کار واچاوه. سیم خوشحال د پښتني ملت د ریبیلیټیشن دپاره پښتون سره یو کړي، د ملت تصور یې ورکړي. د خوشحال د مخ موږ د ملت تصور په شاعرۍ و بایزید روشان باقاعده مسلح جدوجهد کړی، روشانی تحریک بایزید روشان، مگر هغه تصوف او ملي تحریک دواړه وه. او خوشحال په سټارټ کې د مغل امپایر امپلای دی باقاعده، د اورنګزیب عالمگیر د دربار سره تړلی دی. اورنګزیب عالمگیر په زمانه کې د یعنی دی جدي پښتي دا د خټک خانی را روانه ده، دغه د هندوستان څخه چې کومې قافلې ټریډ په هغه زمانه کې پر اوښانو چې به کوم تجارتي مالونه وړل کېده د ډیلي څخه د لاهور څخه فلانه فلانه فلانه، په هغه زمانه کې دغه دونه ډیولپ و خانه خرابانو انډسټریز درلودې. موږ د بیلچې لاستې لا دغه ځای راغواړو، موږ دومره بې کمال یو، دا خپل د توت لرګی لا نوس برابروله. بیا نو موږ وایي داسې استعمار داسې کوي، بیا داسې کوي. دغه تجارتي شیان چې به تیرېده پر تورسم په کابل پر منځنۍ آسیا دا قافلې د دې ټکسیز چې دا لار به په کم کم ځای باندې وه، هلته به د یو ټرایبل هیډ به مغلو مقرر کړی وو، ټیکس کلکشن وو، د ده خپل پرسنټیج وو، زیاته برخه به اکانومي ته سینټرل اکانومي کې جمع کېدل او د ده د بودو باشو د سپاو د لشکرو خانیو د دې د پاره به وو، د تومیو څه خاورې وو ټولې مراعات وو. چی شي؟ تومن خو جلا دی، تومن خو داسې دی چې تومن خو تقریبا د کرنسی یو شکل دی په پوسکې، لیکن دا چې وه دا باقاعده ټیکس و په موجوده شکل کې، دا ټیکس و، دا ټیکس به دی د کافلو څخه اخیسته، په هغه کې به
سونه حساب مرکز تور کول سونه بدی را ګرځول خپل پانی خپل سترخانو سیستم به پچلاوي سپاو لشکر به پچناوي نو د د پلار شباز خان بیا به د قومو جنگونو سره کول د یوسفزو سره جنگ د پردو سره جنگ دوی پرخانی به سره جنگ او پردی به سره جنگ خو مغلانو چون د بهلول لودی سره د سکندر لودی سره د ابراهیم لودی سره یعنی د فست پانی پت بیٹل چدی هغه د لودیانو خلاف بابر وکی نو دا د پښتنو بچی و په ډیلی باندې د هغه په انتقام پښتانه به سره را یوځای سو شیخ شاه سوري د هغه برخه وه هغه راټول سو سره چې دا همایونس یې ونیول د هغه په لړ کې خوشحال هغه تصور بیا ریوایو کړي د افغان په ننګ مې وتړله توره نو دویمه مصره ووایاست نو د افغان په ننګ مې وتړله توره چاته سترګې ورواړو ننګیالی د زمانې خوشحال فټک یم دا ولیکي دا شعر د خوشحال یو پنځه شعره باید چې ستا په یاد زدای باید چې د رحمان پنځه د خوشحال پنځه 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 ستا پوره سوال کولیش که د پښتو قدیم شاعري ذکر راسې دغه شعرونه پکې ورغورځوه که د ګسره د پښتو د ملت تصور راسې دغه شعرونه کې ورغورځوه که ستا د خوښ شاعر راسې سوال ستا د خوښې شاعر خوشحال خان خټک اسپرینو ستا مرزیدار سونه چې پرکاش یې مابینځ کې نمونه د شعر دغه دا یې کامن شعر د افغان په ننګ مې وتړله توره ننګیالی د زمانې خوشحال خټک یم سپیډ ورکی لرو کلم ته سپیډ ورکی یا لکو بیا وخت بیا مینه چ کولای چی شي د افغان په ننګ مې وتړله توره ننګیالی د زمانې خوشحال خټک یم بل شعر یې دی درست پښتون له کندهار تر اټکه درست په هغه زمانه کې جغرافیه دغسې نه ده لکه دا اوس یعنې د دغه د ملت تصور ته وګوره دی خپل جغرافیایي حدود تا ته درشي درست پښتون له کندهاره تر اټکه سره یو د ننګ په کار پټو اشکار د ننګ په کار پټو اشکار یو بل شعر دی وای څه خوشحال وسم خبر زرا پور دا څلګو پورې جوړې کړې دي دا خوشحال نه دی نه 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 سرګي الله فاو تشب قدم هموس اسلام دی اشب ایش علاقه یو خبر واور شاعری به عشق نه کیږي ګرځر اوس نو چی شي عاشق او څنګه عاشق خدا خود د په کلام کې تر ډوب څه تا ته په خپل د رسی سر په لاس در سي مسره کې شوای شا پښتانه لکه مګس ور باندې بوړي پښتانه لکه مګس ور باندې بوړي ورته شي دی مغل د حلوا تال رالوا خو نو مچان راټولیږي مغل حلوا ورته شي دی پښتانه لکه مچان پر راټولیږي هم لا ماته سره ورته شي دی مغل د حلوا تال
اوس دا د ملي رنگ دی عشقي تاسو کې ناشنا څوک اوري او کوم غزل دې ډیر اوریدل خدای خود دې رنگ لند کې دادم ذکر دا ولسی شاعری ده او کندهار باندې سیول کندهار دا د جهاني صاحب شعر دی د زمرو وطن که زه نه وای تا پخوا لره بلل څوک پر پالنګ به دې دا هسې در ختل څوک دا خوشحال بل ځای وایي زه بیا د کامن شیان په دې در ښیم چې بیا ستی هلته په یاد دي یا یې ناشناس په یاد شي یا مو زه په یاد شم خو چې یو چم وکړي خو چې د پیپر مخ ورتور ښه ما خوب لیدی په خدای رو چې زه ته سره په خلا یو خوږې خوږې خبرې د زړه حال یو بل ته وایو لما څخه کتاب وي پکې واړه غزلونه د تا څخه مینایي د ګلزار په تماشا یو ناګاه له دې خوب شیر دی ناګاه له دې خوبه د سحر په باد راویښ شو نه ته وې نه دې وصل زه دا کار سره جناو څو پایم په دنیا کې د چا کار را سره نسته یو زه یم یو دې غم دی سره دواړه خوا په خوا وي دا هم ناشناس ویلې توري چې تیریږي خو گزار لره کنه توری چی تیریری کنه زلفی یمت وکی رسر پرکوی نو بیا گوره ستاسی دنده پا کاتیج کی پراتی دی داشیان روی باسی سیستمیتی که کئی پا خپل خانه کی او اوڑی چه دادل تکا دادل تکا دادل تکا ترتیب ورکی توری چی تیریری خو گزار لره کنه زلفی چې ولول سی خو خپل یار لره کنه ولې راته وایه چې په ښکلو نظر مکا سترګې چې پیدا دي خو دیدار لره کنه بل چیرې دی ما خو توبه وکړه که زړه هم راسره مل سي عشق دی چې همیشه په توبه باندې یرغل سي ما ویل چې تل مې د ښایسته و ننداره کړه شرم د پیری متر دا منظره ته خلل سي داد خوشحال حضور صلی الله علیه وسلم په صفت کې وایي شاه سوار د تخیل سوزما ستړی بې پایان او بیابان دی ستا صفت دون ضرور شاعری ده دون متنوع شاعری ده ملټی ډایمنشنل موضوعات تراکیب ښه مشهور کتابونه یې وکړه دیوان خوشحال خان خټک دیوان باندې تاسو پوهېږئ هلکه دیوان سره مجموعه دی د شعرو هغه کې بیا یو سپېسیفیک سټایل دی څوک تاسې ګسته یو چا دیوان کتلی اردو یا فارسی یا پښتو دیوان خو دیوان نه لري هغه دې ویلی دي کتلی دي دي نه دي په اردو کې ډېر چا فارسی کې په عربي کې رومي هغه شمس دیوان شمس تبریزی د رومي پیر چې دی شمس تبریزی دی سه انټرنیشنل سیمینار ته ایران بلل و د مولانا روم د استاد د پیر شمس تبریز په زیارت باندې په خوی چې د تبریز سے چتیر سے دا ترکی دا بارڈر اسا رہے ہوں شار دی باوے کس انٹرنیشنل سیمینار شمس تبریزی دا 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 خپل پیر سر دون عشقو چی دا خپل دیوان دا آغا پا نم منصوب کئی دیوان شمس تبریزی لیکن دی دا رومی خپل دیوان نو اقبال کلیار داری دیوان نا لری کلیات شابش یو شیری مجموعی مطلب یو پنځه غزلی اته غزلی شل غزلی نظمون آزاد نظم هایکو قطع ربایی دا اصناف سخن چی دی اصناف دا هر یو بیا غزل دا نظم دی آزاد نظم دی دا گر تاسی ویلی دی
مشک په کتاب کې د افی افسی په کورس کې دا شیان و. دا چې ګرته سره رایم ځای کې شعري مجموعه ده، نو د یوه شاعر یوه شعري مجموعه ده، د یوه دوې دي، درې دي، پنځه دي، اته دي. دا ګردې مجموعې چې سره رایو کې د دې څه کلیات جوړېږي. کل معنی ګرده، ټوله. جز جزئیات، لږ. کلیات ټوله، یعنې دا ټولې مجموعې د اقبال، بانګې درا، بال جبریل، زبور اعجم، ارمغان حجاز، دا اردو کلی، دا اردو مجموعې دي، د اردو کلیات سوه. دغه طره د فارسی دا اسرار خودی، رموز بی خودی، پیام مشرق، ضرب کلیم او انجی جاوید نامه. یس، آفرین. دا چه سر رایو که دا بیا فارسی کلیات سو. دا تا کلیات وای با کلیات پوست پوست یو بیا دیوان دی، دیوان بیا چشتو اوس دا رحمان بابا یو شیر دی چې کار د ګلو کا چې سیمه دی گلزار شي، اغزی مکره په پښو کې به دی خار شي، کوهی مکی نه د بل سړي په لار کې، چیرې ستا به د کوهي په غاړه لار شي. پوهېږې؟ اوس دا که ته نه کوې نظر د چا و عیب ته، هر سړی به ستا د عیبو پرده دار شي. اوس نو په دې کې چې کوم مضمون پرېږده، هغه خو اخلاقیات دي، تشریعات دي، اوس پسې راواخله شل صفحې د ده په دا یوه شعر ډکېږي. هو اخلاقیات هغه خو مضمون دی، فارم یې څنګه دی، سکشت سټایل. اوس زه تاسو ته دیوان ته چې شو دا شعر ما چې شو وایي، کار د ګلو کا، کار د ګلو کا چې سیما دی گلزار شي، کار د ګلو کا چې سیما دی گلزار شي، اغزی مکره. او په پښو کې به دی خار شي. بلکې رحمان نو څه کوو، موږ خوشحال وایو، باید خوشحال دم ته ووایه. خدای مې چپکه، خدای مې چپکه. بچ ښه چې شو د خوشحالي او شعر راته وایست. ما خوب لیدی په خدای رو، ما خوب لیدی په خدای رو، چې زه ته سره په خولای خوږې خوږې خبرې. د زړه حال یو بل نه وایم، چې زه ته سره پخلای. اوس به جانان جینې مرور دی، د پخو بیدلی دی سره پخلای یو. بس اوس په خدای رو، په خدای چې حلفیه قسم، خدای ګوده سپیسیفیک خټکی اصطلاح ده، خدای رو.